Assalamu alaikum. Razu, nature and motives of Mahmud Ghaznavi. Previous lecture کې موږ دا ډسکس کړل چې غزنوي امپایر کم څنګه د هغې فاونډیشن وشو، د هغې فاونډر څوک وو، الپتګین، بیا راغی سبکتګین، او بیا اخره کې چې کله د سبکتګین د دوو زامنو چې کوم کلیشز وشو، اسماعیل او محمود غزنوي، نو هغې کې محمود غزنوي اسماعیل له شکست ورکړ. محمود غزنوي د چې کوم ریمینینګ پیریډ و د غزنوي امپایر، هغه محمود غزنوي کنټینیو کو د غزنوي امپایر. اوس راځو چې سوال دلته پیدا کیږي چې محمود غزنوي د هغه افغانستان نه سنټرل ایشین د هغه ملکونو څخه افغانستان نه راغلی انډو پاکستان ته، څه داسې وجوهاتو، څه د ده مقاصدو، ایمزو یا موټیوز، د ده څه مقاصدو، د ده څه داسې امبیشنو چې هغه ځای نه راتلو او انډو پاکستان یې قبضه کوو، ځان سره ضم کوو. داسې څه وجوهاتو سوال پیدا کیږي. څنګه چې موږ یو د انډو پاک فرست ټاپک کې موږ ویلو چې دغه عرب ولې سیند ته راغله، هغې ولې قبضه کو محمد بن قاسم په نگرانۍ کې. دغه شان اوس محمود غزنوي ولې انډو پاک ته راغلی، انډو پاکستان یې ولې قبضه کو، داسې څه وجوهاتو. نو مختلف هسټورین چې کوم دي تاریخدان، هغوی مختلف اوپینین ورکړي، آیډیاز ورکړي، هغوی مختلف تاټس ورکړي چې دا د دې مقاصد دپاره څوک پولیټیکل موټیو زیات دی، څوک ملیټري موټیو زیات دی، څوک اکانومیک موټیو زیات دی، څوک ریلیجیس موټیو زیات دی. راځئ اوس مختلف اوپینینز اورو د هسټورین نه، چې تاریخدانو نه، چې محمد غزنوي ولې دلته انډو پاکستان ته راغلی، هغه د دنګو غرونو نه دلته انډو پاکستان ته راغلی، دلته څه داسې دغه مطلب چې دلته څه د داسې انټرسټ و، مفاداتو چې د انډو پاکستان یې قبضه کوو. د محمود غزنوي د حملو څه داسې نیچر و، موټیوز و چې د په انډو پاکستان باندې حملې کولې، انډو پاکستان یې قبضه کو، دا ولې 17 ایکسپیډیشن کړي په انډو پاکستان باندې، دا مشهور یو پیم مطلب یو تګړه انسان و. ډیفرنٹ اوپینینز اباؤٹ د موټیوز اف پاکستان، مختلف موټیوز دي، ایمز دي د محمد غزنوي حملې چې کله د انډو پاکستان باندې کړی، انډو پاکستان یې قبضه کوو. سلطان محمد غزنوي میډ 17 ایکسپیډیشن انټو انډو پاکستان. سلطان محمد غزنوي د 17 حملې کړي. پریویس ټاپک کې لیکچر کې موږ هغه ډسکس کړی و چې د 17 انویژن یا ایکسپیډیشن کړي او په کم سن کې او په کومو علاقو کې او کم د مطلب حکمرانۍ کې د هغوی چې څه دغه کړي د څه ملیټري څه ایکسپیډیشن و. سلطان محمد غزنوي 17 ایکسپیډیشن انټو انډو پاکستان، 17 حملې د په انډو پاکستان باندې کړې وي. and conquered a number of places in the subcontinent، او د بېشمار علاقې زیاتر ځایونه، زیاتر صوبې علاقې هغه د فتح کړې وي، کنکرټ کړې وي، هغې د کړې وي. 17 ایکسپیډیشن کې د ریکارډ پروت دی. but he did not establish his rule over them or any part of the conquered territories except the Punjab. محمد غزنوي 17 حملې کړې وي په انډو پاکستان باندې او بېشمار ځایونه د مطلب دا دی چې هغه د فتح کړی وي، قبضه کړی وي، چې د هغه کنکرټ کړی وي، مطلب هلته ویننګ ریکارډ پروت وي، وکټري هغه اخیستې وه انډو پاکستان په مختلفو علاقو باندې. خو سوال پیدا کېږي دلته چې کله به د کوم ځای فتح کړو، هلته به د حکمراني نه کوله، نه به د غزنوي امپایر سره ضم کوو، نه به ضم کوو او نه به هلته خپل مطلب یا وزیر یا گورنر هلته به نه سینډ کوو، مطلب داسې به پرېږدو، صرف به کنکرټ کړه، فتح به یې کړه. ایکسپټ د پنجاب، د پنجاب نه علاوه د ټول علاقې ځان سره نه وي ضم کړې، مطلب صرف پنجاب واحد علاقه وه د ځان سره ضم کړه، چې کوم د پنجاب یو د دوی یو خطرناک دشمنو جیپال، مطلب د نیکه په دور کې، بیا د پلار په دغه کې، بیا د ده په دله د محمود غزنوي جیپال چې سم د پنجاب راجه و هغه له شکست ورکړو، پنجاب یې ځان سره ضم کړو. صحیح شو. اوس کوېسچن پیدا کېږي
what was the object of his military expedition د چې کله military expedition کولو مطلب د چې کومې حملې کړي د هغې دا څه مقاصد وجوهاتو نو اوس راځو مختلف هسټورین وایي چې دا ریلیجیس موټیوز د مذهب په بنیاد دا راغلی څوک دا سیاسي په بنیاد باندې راغلی څوک د ملیټري په بنیاد راغلی څوک دا د دولت وږی مطلب دا دی چې دولت یې خوښ و د انډو پاکستان زرخیزه خاوره خوښه وه د دې نه چې کوم دولت او سونه ګولډ هغې وتښتل د ډاکوانو په شان واپس وتښتېدو راځو اوس دا هسټورین څه وایي چې دا څه د موټیوز وه نو څه بعضې هسټورین وایي چې دا ریلیجیس موټیوز نمبر A ریلیجیس موټیوز نو اوس ریلیجیس موټیوز راځي چې محمود غزنوي څه داسې ریلیجیس موټیوز یا مذهبي مقاصد و چې هغه افغانستان نه انډو پاکستان ته راغلی هغې قبضه کوو فتح کوي محمود غزنوي was the greatest champion of Islam دا د اسلام یو غټ چیمپین و مطلب یو وقاو یو لیډر whose main motives in invading Indo-Pakistan د غټ مقصد مین موټیوز یعنی مقاصد په انډو پاکستان باندې هغه دا و چې کله د حملې کولې هغه دا واز ټو پریچ اسلام چې یا سپریډ اسلام چې زه اسلام خور کړم د اسلام اشاعت وکړم تبلیغ یې وکړم دلته مطلب انډو پاکستان کې چې کوم هندو و هندوستان و هغه په میجارټي وه او چې کوم مسلم و هغه لږ په مینارټي و دوی چې زه د باقي خلک هم چې کوم د هندوز راجا دي راجپوت دي جیټس دي دا زه مسلم کړم by breaking the idols د هغوی چې کوم بتخانې وي بوتانو په مختلف مندرونو کې هغې ختم کړل ماتې کړل and destroyed the temples د دې د هندوانو او د سیکانو چې کوم مندرونه او جوماتونه او د هغوی چې کوم عبادتخانې وي هغه تباه د محمود غزنوي تباه او برباد کړي مطلب ختم کړي پلانٹ اسلام ان انډو پاکستان د مطلب دا دی چې انډو پاکستان کې د اسلام یعنی د اسلامیک بنیاد کې خودو اسلامیک سوسایټي بنیاد یې کې خودو destroyed the great Hindu temples of Nagarkot, Somnath and other places او د نګارکوټ سومنات او د نورو ځایونو ګڼو شمېرو علاقو چې کوم د هندوانو ټیمپلز مندرګاوي هغه جوماتونو عبادتخانې هغه د په غټ مقدار سره ختم کړي تباه کړلې and compelled many Hindus and Raja to embrace Islam او زیاتره د هندوانو چې کوم خلک وو هغې مجبوره کړل او د هندوانو غټ غټ راجاګان چې کوم ګورنر راجاګانو هغوی مجبوره کړل چې تاسو اسلام قبول کړئ نو دلته سوال پیدا شو چې دا یو سټریکټ هارډ ریلیجیس پرسن و چې هغه افغانستان نه رالی او دلته انډو پاکستان باندې دا حمله کړه چې هلته زه د اسلامیک فاونډیشن کنټري هلته دا قایم کړم مطلب د اسلامي مذهب اشاعت وکړم پریچنګ یې وکړم اوس بعضې هسټورین څه وایي تاریخدان ایج آف محمود غزنوي واز نان ریلیجیس ان کریکټر وایي دا کریکټر په لحاظ سره داسې مذهبي نه مطلب دا دی څوک ورته سني وایي څوک دا بل مذهب والا ده چې یاره دا مسلمان نو مطلب ریلیجیس سټریکټلی یعنی ریلیجیس انسان نو واسې لکه د یو بانه جوړه کړه چې زه د انډو پاکستان ته لاړ شم او هلته د مذهب په بنیاد باندې انډو پاکستان قبضه کړم نو دا دلته یو هسټورین وایي تاریخدان چې د کریکټر و هغه نان ریلیجیس و دا مطلب مذهبي دغه نو بیسیک بیلیف چې دو عقاید مذهب بنیادي عقاید هغه د ټیک نو چې کریکټرلی دا ریلیجیس نو نان ریلیجیس کریکټر و دا بیس وایي دلته اوس چې کوم د دې مطلب د میکسچر اف اپوزیشن د مطلب لیبرټي وه د یو وایډ مایند مطلب دا سټریکټلی ریلیجیس نه و چې داسې سخت مذهبي انسان و چې هغه افغانستان انډو پاکستان ته رالی د مذهب په بنیاد باندې چې انډو پاکستان قبضه کړم او هلته اسلام قایم کړم نو بل طرف ته چې موږ وګورو د چې کوم کریکټر هغه نان ریلیجیس و بل چې دویم پوینټ چې موږ وګورو
his army composed of a large body of Hindu troops. د چې کوم د آرمی کمپوزیشن او د چې کوم آرمی ارګنایزیشن په غټ تعداد باندې د هندوستان د هندوانو دستې پکې شامل وي، که هغه بحري جهاز و که هغه دغه آرمیز و. نو د آرمیز دغه چې کوم ارګنایزیشن نو هغې کې د هندوانو چې کوم لیډرانو راجز و نو هغه په ښه پوسټونو باندې هغه شامل و. نو دلته بیا مطلب چې سړی سوچ وکړي هلته مطلب و چې د ریلیجس د مذهب په بنیاد راغلی، دلته بیا و چې د کرکټر نان ریلیجس و. بیا چې د موږ آرمی وګورو، د آرمی ارګنایزیشن وګورو نو هغه کمپوزیشن د آرمی وګورو هغه زیاتر هندوان پکې په غټو غټو پوسټونو باندې پراته وو. ها ډسټرکشن اف هندو ټیمپلز was due to military program. بیا د بل تاریخ دا نه وایي چې د کله د هندوانو د ټیمپلز یا مطلب عبادت خانې یا مندرګاه چې دا د ختمې کړي تباه کړي دا یو ملیټري پروګرام و، مطلب یو اپریشن و، یو ضرب عضب و، د یو ملیټري مطلب یو حمله و. هغې کې بیا کورونه هم تباه کېږي، هغې کې جوماتونه هم تباه کېږي، هغې کې مدرسې هم دغه کېږي، داسې نور واړه زنانه داسې نور ډېر خلک پکې هغه بیا مطلب ختمیږي چې کله ملیټري ایکسپیډیشن مطلب غټ جنگ شروع شي. نو دلته بیا وایي چې د هندوانو چې کوم مندرونه دي، عبادت خانې دي، دا د ملیټري پروګرام د وجې نه تباه شوي دي. ها نمبر 4 charge of invading India on religious ground was baseless. د ده چې کله د انډیا باندې حملې کړي د مذهب په بنیاد باندې دا بې بنیاده دي، دا د مذهب په بنیاد باندې نه دی راغلی، مطلب داسې نور وجوهاتو د چې سټریکټلی د ریلیجیس یا اسلام سپریډینګ یا اسلامیک پریچینګ دپاره دا نه و راغلی، دا وي بې بنیاده خبره څه ټوس معلومات وي دا نه دي، یاره دا واحد صرف د مذهب اشاعت دپاره اسلامیک پرنسپل پریچینګ دپاره دا نه و راغلی، دا بې بنیاده خبرې دي. ها اوس راځو چې بل himself a Muslim Mahmud Ghaznavi never forced religion on others. مطلب په خپله خو مسلمان خو نور هندوانو چې کومه سوسایټي وه د هندوانو راجاګانو هغه جبران یا بای فورس نه مسلمانان کول، یاره چې تاسو مسلمانان شئ زه سټریکټلی مسلم یم او څنګه چې افغانستان مسلم کنټري دی داسې تاسو مسلمانان شئ. نه دا به د داسې کار نه دی کړی، مطلب دا تاریخدان وایي هسټورین چې دا جبران یا بای فورسلی د په هندوستان باندې فورس نه دی لګولی چې تاسو اسلام قبول کړئ، مطلب داسې څه زور یې پرې نه دی لګولی. ریلیجیس لیبرټي ګرانټډ ټو د هندوز. هندوستان چې کومه سوسایټي د هندوان خلکو سیکانو هندوانو له د یو مذهبي ازادي ورکړې وه، که خپل عیسایت کوئ، که خپل سیکیزم خوښوئ، که خپل بودیزم دا کوئ، مسلمانانو خپل مسلم یعنی اسلامیک سوسایټي هغه خوروئ، مطلب هر یو مذهب ته هر یو سوسایټي ته یو لیبرټي وه، ازادي وه چې خپل خپل عبادت کوئ، خپل مذهبونه پریچینګ کوئ، خپل مذهبونو تبلیغ کوئ. د څه چا سره د مذهب په لحاظ سره څه کلیشز یا څه تنازع نه ته راغلی یا داسې بل څه نفرت چې کوم دغه دی بنیاد شو. اوس نور هسټورین وایي سم ادر هسټورین وایي چې یاره دا د پولیټیکل موټیوز وه، مطلب یا ملیټري موټیوز وه، پولیټیکل پلس ملیټري موټیوز وي، دا د ملیټري بنیاد باندې راغلی یا سیاسي مقاصد باندې راغلی چې یاره مطلب دا یو امبیشس انسان و، د ده چې کوم هغه خواهشات او ډېر زیات و، یاره زما دا غزنوي امپایر چې دی دا زه د انډو پاکستان ته ورسوم، انډو پاکستان غزنوي امپایر سره زم کوم شامل کړم. Other historian thinks that Mahmud Ghaznavi was a great military general. هغه محمود غزنوي یو غټ ملیټري جنرال و، یو غټ جرنیل و. Conqueror and it was یو غټ پاتیخ و، یو غټ ګریټ جنگجو، یو ګریټ کنکر و، پاتیخ و. It was his ambition او د ده دا یو خواهش و that brought him to his subcontinent، چېرې زه د خپل
غزنوي امپایر دی چې دا د سب کانټیننټ یعنی برصغیر سره وسیع کم هغوی سره ضم کم انډو پاکستان هم ځان سره یو ځای که خپل چې کم ریاست دی خپل مملکت دی خپل حکمرانی ده دا زه وسیع الغریض کم سیشل وایډ کمه extending his empire او د خپل غزنوي امپایر چې دی کم غزنوي بلډینګ دی دا زه وایډ کمه او مطلب خپل مملکت نور هم سیوا کمه political interest rather than religious interest دا د سیاسي یعنی ملیټري مفاد دپاره راغلی اوس مذهبي بنیاد باندې نه راغلی چې زه اسلام قایم کمه بلکې دا د ملیټري یا سیاسي بنیاد باندې دا راغلی چې یاره زه دا 17 ایکسپیډیشن د مذهب په بنیاد باندې نه دی کړي دا د سیاسي یعنی پولیټیکل یا ملیټري موټیوز دا باندې کړي بنیاد باندې کړي د چې 17 حملې د کړي په انډو پاکستان دا د په مذهبي بنیادونو باندې نه دي کړي د سیاسي او ملیټري بنیادونو باندې کړي دي occupation of northwest frontier in the interest of his kingdom او د چې کوم نارت ویسټ فرنټیر د دام د خپل مفاد د پاره خپل سیاسي انټرست د پاره خپل ملیټري انټرست د پاره د قبضه کړی دی او غزنوي امپایر سره ضم کړی دی اوس نور داسې تاریخدان دي چې هغوی وایي نه دا ریلیجیس موټیوز نه وه پولیټیکل موټیوز هم نه وه هغوی وایي دا اکانومیک انټرست اکانومیک موټیوز وایي د معاشي مقاصد د پاره راغلی مطلب دا د دولت تګیو د دولت او راغې ځان یې موړ کو دولت سونه او چې کوم ګولډو سلورو او نور داسې غنیمت و مال هغه یې ویوړل لوټ یې کړل خلک یې ووژل کورونه یې تباه کړل او وتښتېدو لکه ډاکو په شانتې اوس راځو other historians say that his chief motive was to loot the wealth of Indo-Pakistan دا نور تاریخدان وایي هیسټورین وایي د غټ مقصد سو چیپ موټیو د څه غټ مقصد چې زه د انډو پاکستان چې کم دولت دی دا لوټ مار کم مطلب انډو پاکستان خو د وخت سره د نیچرل ریسورسز نه د قدرتي ذرایع نه داسې نورو هر څه نه مالامال وه اوس هم مالامال دی د هر څه نه او چې زه د انډو پاکستان دولت لوټ مار کم او ویې تښتوم خپل افغانستان ته was a raider in chief او دا ډاکوان یو مشر ځان سره ډاکوان راغونډ کړ دا یو مشر دا ډاکوانو مشر خو داسې نه ده who in order to satisfy his thirst for wealth او دا چې کوم د دولت د پاره وږي هغه زه مطمئن کوم ځان پې موړ کوم دا ځکه چې افغانستان نه انډو پاکستان ته راغلی دا د دولت وږي ځان یې موړ کو د ډاکوانو مشر ځان سره ډاکوان راوستي ځان یې موړ کړ خو دولت یې لوټ مار کړ ولاړ وتښتېدو کیم برنټ او چې کوم د خلکو کورونه و هغې وسېځل داسې نور بلډینګونه یې وسېځل تباه برباد یې کړل یېرې کړل کیلډ او قتل او غارت یې وکړو پلنډر نور لوټ مار یې وکړو کیپچر اینډ وینټ اوی او خلک ځینې قبضه کړه خلک یې ځان سره وتښتېدو ولاړې باغ وکړه وتښتېدو خو نه دغه نه ده چې مطلب دا د اکانومیک انټرست لپاره راغلی او پولیټیکل انټرست لپاره خو دغه نه دی کړی مطلب د خپل چې کوم غزنوي امپایر دا ایکسټینډ کو وایډ کو دغې دپاره د امبیشس سیوا کړي 17 ایکسپیډیشن کړي نو د چې کوم مین موټیوز وه هغه پولیټیکل کم اکانومیک انټرست لپاره راغلی Fabulous wealth of India attracted him to the fertile plains of Hindustan. د هندوستان مطلب انډو پاکستان یا سب کانټیننټ چې کومې زرخیزې ځمکې وي زرخیز میداني علاقې وي هغه او د هغې چې کوم بتخاشه دولت و ویلت و هغه د محمود غزنوي اټریکټ و هغه دلکش کو مطلب راغب کو او د هر څه ځان سره مطلب انډو پاکستان یې داسې دلدال پرېښودو کنډر یې پرېښودو او خپل انډو پاکستان هم قبضه کو دغې نه چې کم دولت او کم ګولډنز کم داسې قیمتي ځایونه هغې ځان سره ویوړل صحیح شو built غزني into a great empire او غزنوي امپایر نور هم غټ امپایر کو مطلب په ټوله دنیا کې ګریټ امپایر جوړ کو پولیټیکل کم اکانومیک موټیوز ناٹ ریلیجیس او د چې کم دا موټیوز و انټرست و د چې کم مقاصد و دا پولیټیکل سیاسي او معاشي انټرست و مذهبي بنیاد باندې دا نه راغلی چې زه اسلامیک پسند یم او زه اسلام خور کوم د اسلامیک
پرنسپل پریچینګ وکم هغه سپریډینګ وکم نه دا د محمود غزنوي د اکانومیک پلس پولیټیکل انټرست یا موټیوز دپاره راغلی نو ملګرو دغه د محمود غزنوي چې کوم 17 ایکسپیډیشن مقاصد نیچر چې هغه ایمز محمود غزنوي دا 17 ایکسپیډیشن په انډو پاکستان باندې ولې کړی وي څه داسې مقاصد نو دغه ریلیجیس موټیوز وا پولیټیکل موټیوز وا او ملیټري موټیوز وا او چې کوم د لاست وان اکانومیک موټیوز وا نو دغه شارټ ټرم ټاپک د محمود غزنوي 17 ایکسپیډیشن چې کوم موټیوز دغه محمود غزنوي چې کوم 17 انویژن نو ثانک یو سو مچ السلام علیکم